په دې موزیم کې د فیسبوک، ټیک ټاک او یوټیوب په شان ټولنیزو شبکو ته د ویډیوګانو د جوړولو لپاره په زړه پورې ترتیبات موجود دي. د دې موزیم یوه مشره لوسی زالس وایي چې دا ټول د ساتیرۍ او تفریح لپاره نندارې ته وړاندې شوي دي. موږ وغوښتل چې جالب شیان د خلکو د په زړه پورې فلمونو او افسانوي کیسو له بګراونډونو سره یو ځای کړو، لکه دا د ملګرو په نامه خونه، د مشهورو کرکټرونو او فلمونو لکه الیس اند وندرلند. همدارنګه موږ دلته د کوبایانو خونه هم لرو چې نظریه مو یې له کلورادو اخیستې ده. کتونکي د عکسونو د اخیستو لپاره په خپل ټلیفون باندې عکسونه اخلي او یوازې د بکګراوند د کارولو لپاره پیسې ورکوي، او یا هم د موزیم عکاسه پیسې ورکوي چې ډول ډول عکسونه مو اخلي. دغه کتونکي خپل کورنۍ هم دلته راوستلې. د دې ځای به ځانګړتیا دا ده چې تاسو مسلکي عکاس ته اړتیا نه لرئ، بلکې دغه کار تاسو پخپله کولی شئ. دا د ډېر انعطاف وړ ځای دی. د ملګرو خونه مې ډېره خوښه شوه، ځکه ما دغه ډرامه ډېره کتلې ده او پخوانۍ خاطرې مې راژوندۍ کوي. موږ دلته ډېر عکسونه واخیستل. دا ځای زموږ ډېر خوښېږي. په دې ځای کې زموږ د خوښې ځای د کاوبای خونه ده، لکه دا ګیتار، د کاوبای خولۍ. دلته داسې احساس کوي چې واقعا کاوبای یاست. د نورو موزیمونو برعکس، تاسې کولی شئ چې په هر شي باندې لاس ووهئ او احساس یې کړئ چې د تسلا د شرکت په دغه توپ کې برق او پلازما څه ډول کار کوي، او یا هم داسې احساس کړئ چې په میخ لرونکې څوکۍ باندې څرنګه کینئ. که تاسو غواړئ چې په انستاګرام او ټیک ټاک مشهور شئ، نو دا ستاسو لپاره مناسب ځای دی. تاسو کولی شئ دلته ډېر شیان ثبت کړئ او ورسره عکسونه واخلئ. زما خورزی په راتلونکي میاشت کې زموږ لیدو ته راځي او زه ډېره خوشحاله یم. غواړم چې دلته یې راولم. دا چې د اوکراین یوه مسؤوله اغلې زالس له اوکراین څخه ده، نو په اوکراین باندې د روسیې د یرغل له کبله پریکړه وکړه چې د خپل عاید 10% د اوکراین د بې ځایه شویو سره مرسته وکړي. موږ ډېر ملګري لرو چې د اوکراین دي او کورنۍ یې په جګړه کې هلته بند پاتې دي، نو موږ دا ښه وګڼله چې له هغوی سره په دې بد حالت کې مرسته وکړو. لکه څرنګه چې دغه موزیم د ټولنیزو رسنیو د مشتریانو لپاره جوړ شوی، په پام کې لري چې د میلو او د جامو د نندارتون کوربتوب هم وکړي. رڼا دورنی غورځنګ، د امریکا غږ، واشنگتن.